نظم وایم چې د نظم عنوان دی چې زه لا وړوکی یم. زه دا منمه چې وړوکی یم، زه لا ماشوم یم، خو ستا نظر کې خو تا زما ذهن لوستلی نه دی، په ظاهري نظر خبرې کوې. زه دا منمه چې وړوکی یم، زه لا ماشوم یم، خو ستا نظر کې خو تا زما ذهن لوستلی نه دی، په ظاهري نظر خبرې کوې. زما ګیلې له تا نه ځکه کېږي چې ستا نظر کې ټول واړه دي. خلک راته اکثر په کور کې دا وایي چې ته لا ماشوم یې، په هېڅ نه پوهېږې. راته اکثر په کور کې داسې وایي ته لا ماشوم یې، په هېڅ نه پوهېږې. زه ورته کله کله دا وایم مورې قسم دې په هر څه پوهېږم. زه ورته کله کله دا وایم مورې قسم دې په هر څه پوهېږم. پلار ته چې داسې وایم نو ښه وخاندي، زه خو ستا زوی یم، تجربه لرمه. مشر ورور راته هم داسې وایي مړه کلار شه ته په څه پوهېږې، مړه کلار شه ته په څه پوهېږې. ماما کاکا راته هم داسې وایي. اخر دا چې دا حالات مې هم ناپوهه ګڼي، اخر د چا نه زه ګیله وکړمه، کوم په دې خبره پوهه کړمه. وړوکی نه یم، په هر څه پوهېږم. څه د حالاتو ناکړدي ښه نه دي، څه د دې خلکو رویې ښه نه دي، د واکدارانو ارادې ښه نه دي. نو زه ګیلې له چا نه څه له وکړم. د آخري خبره واوره زما، زه به حالاتو سره جنګ کوم، زه به د دې خلکو نه ضرور پوښتمه، د واکدارانو به ګریوان رانیسم، ورته به وایم چې وګوره اوس زه اوس وړوکی کرنی نه یم ښه، زه اوس رالوی شوم، په هر څه پوهېږم، زه اوس رالوی شوم، په هر څه پوهېږم. د منیر بونیري صاحب یو 2-3 شعرونه چې سرخوړلی د زندان په لار روان دی، سرخوړلی د زندان په لار روان دی، یو سړی د باچا خان په لار روان دی. ګاونډي ورته کډه په سر کړې، ګاونډي ورته کډه په سر کړې، د لوی کور افغانستان په لار روان دی. او که خان نه وي خو ملا خو یې ستایلی، که خان نه وي خو ملا خو یې ستایلی. منیر څه د غني خان په لار روان دی. غزل دی چې مې د زړه و زبان شونډه شنه شوه، چې مې د زړه و زبان شونډه شنه شوه، زما د هر یو ارمان شونډه شنه شوه. مور مې ویل پلار ته خبرې که نه، زموږ د زړونو د خان شونډه شنه شوه. او هغې کوڅه کې پتاسې ویشلې، هغې کوڅه کې پتاسې ویشلې چې د ورکوټي جانان شونډه شنه شوه. او مور مې جومات پلار مې اسکول ته لیږي، مور مې جومات پلار مې اسکول ته لیږي، زما د دین او ایمان شونډه شنه شوه. او مقطع ده چې کرني محبوب تابان ارمان یادوم، کرني محبوب تابان ارمان یادوم، زموږ د ښکلي کاروان شونډه شنه شوه. د رحمت شاه سایل صاحب یو 2 شعرونه چې څوک دی چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني، څوک دی چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني، زه خپله استازه د بدلون یم، پښتون یم، او تل پکې د ژوند د ازادۍ سندرې اړوم، تل پکې د ژوند د ازادۍ سندرې اړوم. زه شپېلې د خپل فکر د شپون یم، پښتون یم، او دا چې د همه دنیا خوړلې وخت په وخت یم، دا چې د همه دنیا خوړلې وخت په وخت یم، او ښکلی یم، خوږ یم، ترسکون یم، پښتون یم. ترنم فرمایش دی یو څو شعرونه په ترنم کې چې منما چې دنیا دا زړګي بربادي دا، زما په جدای غا بیخي بربادي دا، زما په جدای غا بیخي بربادي دا. کچ پات کی دمانو بند تا بندگی وا، کچ پات کی دمانو بند تا بندگی وا، چې غږ به مې کوونو نوکری بربادي دا، زما په جدای غا بیخي بربادي دا. من مخستا غم بمی پس غلطو،
منم خوستا غم بمې پس غلطو منم په نشو بمې ځواني بربادې ده زما په جدای هغه بیخي بربادې ده نو سپرې کدا وړه ځمکه ټوله مې په نوم وې نو سپرې کدا وړه ځمکه ټوله مې په نوم وې نو سپې چې زمونږ پې ورور ولې بربادې ده زما په جدای هغه بیخي بربادې ده زما په جدای هغه بیخي بربادې ده منما چې دنیا ده زړګي بربادې ده زما په جدای هغه بیخي بربادې ده